أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. ده سورة نم سورة سباد او ده مكي سورة نسرة تعلق ده نازلی دو پیتبار سارا د سورت لمبر دے 58 او نازل شوے دے پس د سورت لکمان او د ترتیب پیتبار سارا د سورت لمبر دے 34 پس د سورت احزاب نا وجہ تسمیہ پا آیات لمبر 15 کی موجود دا داغی پا مناسبت سرا دا سورت نامے کے خدا سورت سبا او دیتا وی تسمیہ دا کل پا اسم دا یوجس سرا دا ما قبل سورت سرا پا گنو طریقو ربطو ندی پا آغا ربطنو کی یو ربط دادے مخی سورت احزاب کی مثالونا بیان کرو پا نفی دا شفاعت قہری باندی نوست پا دی سورت سبا کی نفی دا پا دفع دا شبہاتو باندی نو دا دی دا وجہ نا دا سورت احزاب نرستو سورت سبا راوڑ دوی موجہ دادا مخی سورت احزاب کی ترغیب پیتاد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندی نوز پدی سورت کی ترغیب دے توحید طرف تا نوزک ورپسی سورت سبا راوڑ درہ موجہ دادا مخ کی صورت پاخرہ کی تخویف ہو مشرکینو لپارا دا منافقینو دا پارا نو اس پا دی صورت سبا کی اگا وجہ خی چی پا سباندی ورلدہ تخویف ورکاو نو آگا وجہ دا خی چی توحید نمانی نو دا دی دا وجہ نا دا صورت احزاب نرستو سورت سبا راوڑ سلورما یا پینزما وجہ دادا مخی سورت احزاب ختم شوے پا بشارت باندی وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ نو اس پا دی سورت سبا آیات لمبر 4 کی ہم بشارت راوڑی نو دا دی دا وجہ نا دا سورت احزاب نرستو سورت سبا راوڑ او پینزم وجہ دادا یا شپگم وجہ چی ددیزے نا دا قرآن کریم آخرین حصہ شروع شوا قرآن کریم دا مزامین پا لحاظ سرا پسلور حصو تقسیمو اول دا فاتحہ نا تر سورت انعام پوری دویما دا سورت انعام نا اے تر سورت کہف پوری او درمہ حصہ دا سورت کہفنا تر سورت سبا پورے او سلورمہ حصہ دا سورت سبانا اے تر وناس پورے پا اول حصہ کی گن مسائل گن احکامات گن اوامر گن نواہی وغیرہ خو مقصدی خبر آیا وا کما خبر خالق لکل شئین ہو اللہ پیدا کون کی دا ہر یو شی سوک دے یو اللہ دے
دویم حصہ کی ہم گڑ مسائل گڑ احکامات اوامر نواہی خو مقصدی خبر پکی اوادہ اور اگر سوا المربی فی کل شیء هو اللہ پالن کے تربیت کا ان کے دہاری اوشی یو اللہ دے دانا چی پیدای کا پریخو نانا پیدا کرے ام دے تربیت ور لوم کئی دغ شانتی پدرے میں حصہ کی گڑ مسائل بھئی گڑ احکامات اوامر نواہی خو مقصدی خبر پکی اواوا اور اگر سوا المبارک فی کل شیء هو اللہ برکت اچون کے پہر اونشی کے یو اللہ دے اے اس ددیز نے سلورم حصہ دا پدی کی بوم گڑ مسائلی گڑ احکامات گڑ نواہی اوامر خو مقصدی خبری دو دی دو خبری دی یوا نفی دا شفاعت قہری دویم دا مسئلہ چے لائق دا عبادت یو اللہ دے بس نفی دا شفاعت قہری او لائق دا عبادت یو اللہ دے او یا ساتا دا نفی دا شفاعت قہری مقدمہ سورت سبا دا او تفصیل چی دے اے یاسین صافات او سواد دائی تفصیل کئی با او لائق دا عبادت یو اللہ دے مقدمہ سورت فاطر دے تفصیل سورت زمر او حوامی میں سبا دائی تفصیل دی نو بارحال ددی زینا سلورم حصہ شورو کے دا نو زکی ورپسی سورت سبا راور او یا ساتھ دا قرآن کریم ہر حصہ چی شورو کئی پا الحمدللہ سے شورو کئی ولی دا انسان دا جون دو حالت دی دا دنیا دا جون مراد دا دنیا یو حالت دا ابتدا دے دویم حالت دا بقا دے یو حالت ابتدا دویم حالت بقا اے سورت فاتحہ سیٹ ٹکا اول سورت انعام تراشا الحمدللہ اشارت حالت ابتدا تھا اشارت ستا حالت ابتدا تھا اے دویم حالت دا دنیا سدے دا بقا دے سورت کاف تلارشا الحمدللہ اشارت حالت بقا تھا اے دغ شانتی دا آخرتم دو حالت دی یو باس بعد الموت پورتا کی دا سیدا او دویم اے دائمی بقا دائمی نو پدی کی الحمدللہ اللذی اشارت اگا باس بعد الموت تا او سورت فاتر اگا ہم شورو کئی الحمدللہ فاتر السماوات اشارت اگا دائمی بقا تھا اگر ستا اشارہ دا دائمی بقا دا اس فاتحہ منگ سے ٹکڑے ہو اے راج فاتحہ الحمدللہ رب العالمین پدین کی اشارہ دا دا دنیا دو حالت تا حالت ابتدا او حالت دا بقا سیدہ جی اے بیارا شاہ مالک یوم الدین پدین کی اشارہ دا اغد اخروی دو حالتو تا باس بعد الموت او دائمی بقا ختم شو خبر خو لوگوں نے قرآن کے خالی سوچ کوا قرآن زبردست کتاب دے خو مینہ غواری لوگوں نے وقت غواری مینہ او وقت نو چی تو ارس رمینہ کئی دے با پخپل تالا رازی تا با معشوم کتلائی کا نا یو معشوم سر چی تمینہ کئی اگر تا تا دلنری نلاسونا ہوئی سمک ساتھ چی ما واخلا او چی یو معشوم سر سوک مینہ نکئی یا اس کنڈی یا چی نو اگر چی دلنری نو گوری اگر تا دا اوچ جولی خراب کی اے پا خلاو تا ورانکی خلاو تا ورانکی ولی اگر تا پتا دا دا سکنڈلو والا دے دا دا چیچلو والا دے حالانکہ غول علانی جی نہیں راگلے خودو تا دا مکی نا خلو رانا کری
تا ته مینی کتاب دی یار د مینی کتاب خو افسوس دی بازو د لاسا هر څه خراب شول ها د بازو د لاسا او یا ساتي مظلوم ترین کتاب دی مظلوم ترین مظلوم ترین نو بہرحال دغه ربطونه ما ذکر کړه دعوه د صورت چې دا بالکل آسان ده اے دعوه د صورت رد د شبهې د مشرکینو د مشرکینو دا شبهه وه چې یاره موږ دوی ته دا رامدد شه ځکه ویو چې یاره د دوی خبره الله کته نه غورځئ نو دعوه د صورت رد د شبهې د مشرکینو په څلورو طریقو باندې په څو طریقو باندې په څلورو طریقو باندې یو دویم دعوه اثبات د مقاصد ارباو اثبات د مقاصد ارباو اے اثبات د توحید دی اثبات د رسالت دی ایمان بالآخرت دی صداقت الکتاب دی دا مقاصد اربع دی او دریم دعوه اے عجز د شرفای ارباو عجز د شرفای ارباو وګوره ملائک الله ته محتاج دي وګوره بادشاہان الله ته محتاج دي ها عجز د شرفای ارباو ذکر کوي دا دعوه ده نو داوی شو خبرې شوې درې یو رد اې دسه د شبهې د مشرکینو په څلورو طریقو دویم اثبات د مقاصد ارباو او دریم اے دریم سده عجز د شرفای ارباو تقسیم د صورت په څلورو بابونو دی څلورو نه به خبره نه وباسي په څلورو بابونو دی اول آیات نمبر نو پورې دویم د دس نه اکیس پورې دریم بائیس نه چونتیس پورې او سلورم د پینتیس نه آخره پورې دا تقسیم دی سورت تقسیم دی بسو په سلورو بابونو باندې ایک نه نو پورې باب اول دس نه اکیس پورې باب دوم اے د بائیس نه چونتیس پورې باب سوم اے د پینتیس نه آخره پورې باب چهارم صحیح ده جی امتیازات د صورت نو ڈک پروت دے یو نہ دے ڈک پروت دے یو صورت ممتاز دے اے پدی خبر باندھی چی پدی کی اس بات دا قیامت شوے دے اے پا قسم دا اللہ باندھی دویم صورت ممتاز دے پا خصوصی انعام داؤد علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام باندھی خصوصی نام او دغه شانتی چې نور وګوري نو الی آخره مشکلات چې کله مشکل زی راځي نو زه به ویم چې زه مشکل دی توجه ساته نو اوس قرآن اے شروع کوي پس سارا په بسم الله سارا نو قرآن وی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذی تمام صفتنا د خدای توب لیل خاص دی یو اللہ لا خاص دی یو اللہ لا اے کم اللہ وی اللہ دی آغ آزات لہو ما فی السماوات چی خاص دا غان پا اختیار کی دی ما آغ آسا فی السماوات چی پا برا اسمانو نو کی دی وما فی الارض او آغ آسا چی کتا پس مکو کی دی ولہو الحمد او خاص دی اللہ لارا صفتنا دا خدای توب دی فی الارض آخرہ پا دنیا او آخرت کی دا دا قرآن یو قاعدہ دا گا نا چی دا ازدادو نا یو ذکر کی نو بل پہ قیاس کی نو آخرت ہی ذکر کو دنیا پہ قیاس کا
نو مانو کا وله الحمد فی الاخرہ او خاص سیٹ کرتا ہوں نکی وله الحمد او خاص اللہ لرا صفتنا دا خدای توب دی فی الاخرہ پا دنیا او آخرت کی وهو الحکیم الخبیر او دا اللہ دا حکمتن او بادشاہ دی الخبیر خبردار دی خبردار خبردار دی یعلم دلیل عقلی لمبر ایک دلیل عقلی لمبر ایک یعلم پوہ دے ما پا آغا سبان دے یلجوں فی الارض چی داخلی گی پز مکان کے وما او پا آغا سا یخرجوں چی راوزی منہ ددینا وما ینزلوں من السمائی او پا آغا چی راکوزی گی من السمائی دبرنا وما یعرجو او آغا چی خیجی فی پدی کی اے داخلی گی ابدی تخم دے اے دا ٹول پکرا لگا نا اے راوزی اے فصل دے آو اے دا قسمہ قسمہ ونیا بوٹیا واخ دا ٹول رالا اے دا برن را کجی گی سا اے باران ام دے ملائک ام دی دا اللہ حکمون ام دی وما یا روجو اے برا خیجی سو اے اعمال دا مومنانو ارواح دا مومنانو روحنا دا مومنانو دادی وهو الرحیم الغفور او دا اللہ بخن کے محربا وهو الرحیم الغفور او دا اللہ محربان او بخن کے دے اے وہ زجر ورکی پا منکرینو دا قیامت باندے سیدہ جی او پا آیات کی دننا اس بات دا قیامت ہم کی پا قسم سارا وقال الذين وي اغا كسان كفروا چه کفر کرے دے خام خا ناراضی منتا قیامت لا تاتینا ناراضی منتا قیامت کل ورتو ویا زما محبوبا کل اعلان کا زما حبیبا بلا ولنا ولنا بلا ددی بلا دغما دمناتی کو غا مشروم زیت رسیدلو مناظرہ ہوگا نا ددی بلا دلا ساغم زی ترسی دلے دی نو بلا مانا بے شک بلا مانا یقینا نا یا ولینا ولینا کل ورتویا بلا بے شک و ربی زمادی پرب کسمی لتاتی انکم خامخا رازی باتا سوتا اس بات دا قیامت پا قسم باندی او یا ساتھ زما شیخ غلام حبیب سے بوی اے دا دریم صورت تے چھے اس بات دا قیامت پا قسم باندے گئی یو صورت یونس کتا اس تا یادی او دریم صورت مریم او دریم دا او تفسیر ابن کثیر والا ہوئی چھے ارہ دا دریم صورت تے یو صورت اے یونس اے دریم دا او دریم صورت تغابل سیدہ جی تفسیر ابن کثیر حوالہ میں دل عمر اکڑا چداغه پنیس باندے دویم صورت تے او زما دا شیخ غلام حبیب سے پنیس باندے دا دریم صورت تے چے اس بات دا کس اے قیامت کی پس باندے پ قسم باندے نو زکائی دی ہوئی عالم الغیب دا اے بدل دے سنا آغا و ربی نظر راضی د دینہ بدل لے او پدی کی اشارہ دا دفی دا یو شبہ تا خواہ چتوائی قیامت برازی نو کل برازی کل برازی منگتو آیا نو دا غیر جواب دا سی اللہ عالم الغیب چی پوہ دے پپٹھو باندے آگا تا پتا دا ماں تا پتا نیشت نو زکائی جے ہوئی دا سی اللہ چی پوہ دے پا غیبو باندے نپٹی گی آنو دا غانا مثقالو ذرات ان پا اندازان دا یو ذری باندے فی السم آواتی پا برا اسمانونو کے ولا فی الارض نکتا پزمکو کے ولا اذغرو او ناور کوٹی من ذالکا ددی عملنا ولا اکبرو او ناغٹ اللہ فی کتاب مبین مگر پا علم دا اللہ کی دی اخکار فی کتاب مبین میں سمانا اکڑا مگر پا علم دا اللہ کی دی اخکار
سیدہ جی رومبے دا اللہ پا علم کیوں بیا لوح محفوظ تلا یا چلو بلا مانو کا الا فی کتاب مبین مگر لوح محفوظ کی دی اخکارا یا دا کتاب نہ مراد صحف دا ملائکو چکم ملائک لکل کی کنا دا واغ صحف مرادی صحیفی وغیرہ سیدہ نزک آئی جی ہوئی لیجزی الذین اداغد سسرا لتاتی انکم دا دیسرا متعلق کا نو مانو کا دا قیامت برازی سل برازی لیجزی الذین دیل آپارا بشارہ تم دے دیل آپارا چی بدل ور کی آغا کسانو لا آمن اون چی مومنان دی وعمل الصالحات او عمل کئی نیک موافق دا شریعت اولئک دغا کسان لهم مغفرتن دا دوید آپارا بخنا دا ورزق ان کریم او رزق عزت مند اللہ دی منگ تم نصیب کی والذین اے زورنا پا منکرینو دا قرآن باندے والذین او آغا کسانا ساؤں فی آیاتنا چی کوشش کئی زمنگا پا آیتنو کے معاجزین دا کمزورے کولو اے دا مقابلے کولو اے دا کمزورے کولو ساو کوشش کئی تفسیری مدارک مانا کئی والذین ساو فی آیاتنا یعنی فی رد القرآن چی کوشش کئی پرد کول دا قرآن کے یا دویم انداز فی ابطال آیاتنا کوشش کئی پا باطل ولو آیتن زمنگا سیدہ جی از تفسیری مدارک اولئک دغا کسان لهم ددوید پارا عذابهم عذاب دے من رجز ان علیم دا عذاب دردناکنا نو تو سو چکا چھے اللہ ورطا دردناک ہوئے نو دا بسمر دردناک یا را ویر اللذین توجہ ساتھا خواہ اے دلیل نقلی دے او تائید دے دا صداقت دا کتاب دا پارا خدا یرانا دے دا پمانا دا یعلم و اخلا او دا دیل پارا با دو مفول راو باسو سیدہ جی نو چی دا دے اکڑا آیا زبردست حل کی گی وَيَرَ الَّذِينَ پوادی آغا کسانا اوتو العلم چی ورکڑے شوید ورطا علم اللذی مفولی اول یا بلا مانو کا وَيَرَ الَّذِينَ عَقِيدَ سَاتِي آغا کسانا چی ورکڑے شوید ورطا علم اللذی انزل چی آغا قرآن اللذی چی آغا قرآن چی را لگلے شوید اتاتا من ربکا ساد رب طرفنا هو الحق مفولی ثانی دا قرآن برحق دے رشتیا دے دا گوی دا عقیدہ دا گوی دا نظریہ دا اے اگو پتے پوئی کی چی دا قرآن برحق دے بلکل رشتیا دے ویا دی او بلن آنکی دا قرآن الاصرات العزیز الحمید پترف دلاری زرور ذات الحمید دستائل شوی ذات داس ذات چستائل شوی دے پہر زمان پہر مکان او پہر لسان ہر زمان ہر مکان پہر لسان ستائل شوی دے خواہ وقال الذين اے زور نبی آور کئی وقال الذين وی آغا کسانا کفر اون چی کفر این کرے دے اے خبر در کون تانسو تا علا رجولین پیو کس باندے چی خبری تاسو اذا کل آن چی مر شئیتا اذا کل آن چی زرا شئیتا سو پا پورا زرا کی دو سارا محمد دکمانا ادا مزدر دیکھا تمزیق اے پا پورا زرا کی دو سارا
پورا ذرا ذرا کی دو سرا او دے سوئی انکم لفی خلق جدید یقینا تاسبا خامخا پا پیدائش نوی کی شئی اگر ادام ہوئی خواہ افترا علاللہ حمزہ دا باب افتعال راو باسا افترا علاللہ آیتری پا اللہ باندے قذب ان دروغا یرد کستا ندا کئی کھا یا ام بھی یا پدا باندے لیوان توب دے یا پدا باندے سدے لیوان توب سدے لیوان توب اے دا سی ندا بل اللذین بلکہ آغا کسان لا یؤمنون چاہوی ایمان نراوڑی بالآخرت پا آخرت باندے فی العذاب پا عذاب کی بئی وزول آل البعید او پا گمراہیں لرئی کی دا حقنا آیات کے اعتراض دیں فی العذاب پا عذاب کی بئی نو پا عذاب کی خون دیں نو منگوی پا آیات کے قلب دے تقدیم او تاخیر مکے والے او رستو والے دے دا فی العذاب نہ دے دا رستو دے وزلال البعید دا مکے دے نو مانو کا بل الذین بلکہ آغا کسانا لا یؤمنون چاہوی ایمان نراوڑی پا آخرت باندے وزلال البعید او پا گمراہیں لرئی کی دی دا حقنا فی العذاب پا عذاب کی بئی فی العذاب پا عذاب کی بئی آیات کی تقدیم و تاخیروں کا سیدہ جی اے چلو دویم جواب تقدیم و تاخیر نہ کہے نو لگو نے پکی بیا اضافہ ہوگا فی العذاب پا عذاب کی بئی پراتلن کی وقت کی وزلال البعید او پا گمراہیں لری کی دی موجودہ وقت کی فی العذاب اے تعلق فی الاستقبال راتلن کی وقت کی اے وزلال البعید اے فی الحال وزلال البعید فی الحال یا درم جوابوں کا چگورا اے جی دا عذاب نمراد ہم گمراہی دا ولی دا وو عطفی تفسیر دے دے دا ما قبل جملی وضاحت کی نمانوں کا بل اللذین بلکہ آغا کسان لا یؤمنون چاہوی ایمان نراوڑی پا آخرت باندے فی العذاب پا گمراہیں کے بئی گمراہی کے سنگ گمراہی وی وضل آل البعید داسی گمراہی چدا حقنا دیر لرید چدا حقنا دیر لرید وہ آیات پورا کم رکو ورسو افالم یاراو آیا دوی نگوری دا دلیل دیکھا افالم یاراو آیا دوی نگوری الاما بین ایدیم آغا ستا چی مکی دا دوی ندی وما خلفهم او آغا ستا چی رستو دا دوی ندی مکی دا دوی ندی رستو دا دوی ندی من بیانیا راوڑ الک دمر وار خطا کے گما من السماء والارض چه اسمان ان او زمکی دی بین ایدی مکی د دوینا اے براتنا مراد دی اسمانونا اے وما خلفم اے رستو د دوینا ازمکت مراد دا منا زمکت مراد دا نو من السماء منی بیانیا راوڑ اے ٹینشن کی کے گما چه الک ددن مکی سو ہوئے او ددن روس تو بس ہی ہوئے علاقہ اے بین ایدیہم مراد تینا برا دے اے ورپسی ہوئی وما خلفہم مراد تینا کت از مکا دا نوزک آئی دیو من سمائے والارد بیاوی انشا کا اغار امنگا نو اب اشلو از مکا او اب آمندو بہم الارد دوی پدی از مکا کی اللہ قادر دے چیز مکا کی دی جوندے خاک کی اللہ قدرت والا دے او نوز یا راو ورز اون پا دوی باندے کیسا فهم من السمائیں یو ٹکڑا من السمائیں دا عذاب دا برنا کیسا فهم مانا یو ٹکڑا دا عذاب خوا من السمائیں دا برنا دا برنا راو نو دا سوالی او نکڑا دا سوالی او نکڑا وی لیکن لم نشا ذالکا منگ دا سوالی او نگوختا منگ دا سے اونا گوختا
ولی ان فی ذلک یقینا پدی کے خامخا دلائل دی د چل پارا لکل عبد د پارا د ہر یو بندہ منیب چرا گرزی دن کے دے اللہ تا منیب را گرزی دن کے دے حق تا ولقد آتینا داود د دی زینا دویم باب شروع شو تر آیات نمبر 21 پورے دویم رکو دا نو انشاءاللہ پدی کی واقعہ دا اے مملکت سباب امراضی اے سا مختصر وانے واقعہ دا داود علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام بامراضی نو کہ اللہ جون را کری سبا نا زکا چی سبا زمانگا سرکاری چھوٹی دا جمعی پر از انشاءاللہ آیا خبر در کو تاسولا پا یو سڑی باندے چی خبری تاسو چکل ریزہ ریزہ شیطاسو و پورا ریزہ کے دو سارا بس اللہ رب العزت زمان دا درس پا خپل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلار لپارا زمان دا لیانی کن لپارا زمان دا تمام اساتیز کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا اور طالبات لپارا دا تمام عالم مسلمانانو لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او دنیا نیکونو لپاره زمنګ د پاره زمنګ د اهل عیال د پاره زمنګ د وړو لپاره زمنګ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانی او ګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوی دي الله دې د ټولو بخنه وکي او الله دې د ټولو کورونو ته د زړه صبر ورکړي او چې څومره بیمار دي که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي که نارینه دي که زنانه دي مشران دي ځوانان دي کشران دي ماشومان دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان حال دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو باندې بدل کړي او چې څومره بې اولاد دي الله دې ټولو جوړې د اولاد د نعمت لړ کړي چا نارینه اولاد نه الله دې هغه جوړې د نارینه اولاد د نعمت لړ کړي او چې کوم اولاد والا دي الله دې هغه اولاد سره زمنګ د اولاد نه اللہ دے خپل دین کی قبول کی اللہ دے خپل دین صفایان جوڑ کی اللہ دے خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوڑ کی اللہ دے خپل مور و پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوڑ کی اللہ دے صحیح مسلمانان جوڑ کی اللہ دے منگ تولو نہ صحیح مسلمانان جوڑ کی اللہ دے منگ لجوان دا ایمان را کی اللہ دے منگ لجوان دا اسلام را کی اللہ دے منگ لجوان دا پیغمبر دا طریقو مطابق را کی اللہ دے منگ لجوان دا حیا را کی دا عزت را کی دا پردے را کی دا شرافت را کی اللہ دے منگ دا کفر دا شرک اے دا بے معنی او دا رسم و رواجنو دا جوننا دا بے غیرتوب او دا دوسوالی دا جوننا دا بے حیائی دا بے پردگئی دا جوننا اللہ زمانگ دا ٹھول مسلمانانو تینے حفاظتو کی اللہ زمانگ دا بدنامو دا مرگنا دا الزامونو دا مرگنا دا تحمتونو دا مرگنا اچانک او دا حادثو دا مرگنا او دا گناہ پا حالت کی دا مرگنا بغیر دا توبی دا مرگنا اللہ زمانگ دا ٹھول حفاظتو کی اللہ زمنگ دا ٹول حفاظت کی اللہ زمنگ دا ٹول گناہوں نہ معاف کی اللہ زمنگ دا ٹول گناہوں نہ معاف کی اللہ زمنگ دا ٹول گناہوں نہ معاف کی او چ سمرا بے گناہ بندیوان دی لاپتہ دی اللہ دا ٹول در ہائی اسباب پیدا کی او چ سمرا ملنگان دا اللہ دا دین لپارہ لگیا دی اعلی کلمۃ اللہ لپارہ اللہ دا ٹول سر خصوصی امداد کی اللہ زمنگ دا ٹول خاتمہ پر ایمان نصیب کی او خاص کر وقف زن کدن دا خیستہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ زمان پا جواب باندی جاری او ساری و ساتھی و آخر دعوان الحمدللہ